سلام، وقت مو بخیر. پام وکړی له پوهاوی میډیا څخه د روغتیا له برخې یو مهم مطلب ته، پلی تګ او ګټې. څیړنو ثابته کړې هغه کسان چې پلی ګرځي وینه یې په جریان راځي، له شکر ناروغۍ په امن کې وي، له تنفسي ناروغیو سره نه مخ کیږي، او تر ټولو ښه دا ده چې خوړلې ډوډۍ یې زر هضمیږي او د هاضمې په سیستم کې له ګډوډیو سره نه مخ کیږي. یوې نوې څیړنې ثابته کړې چې هر ورځ 40 قدمه پلی تګ د ورزش په موخه انسان روغ، ځوان او غښتلی ساتي. ډېر عمر لرونکي کسان چې دغه عادت یې خپل کړی په اویا کلنۍ کې هم د غښتلتیا احساس کوي. 40 قدمه پلی تګ نورې ډېرې ګټې هم لري او انسان له ډېرو ناروغیو ژغوري. خود امریکا په کلورادو پوهنتون کې شوې دغه نوې څیړنه ښیي چې پلی تګ د هغو کسانو لپاره خورا ګټور دی چې عمرونه یې خوړلي دي، ځکه په لوی عمر کې هم پلی تګ د انسان د بدن مقاومت ډیروي او د ناروغیو په مقابل کې قوي ساتي. له پوهاوی میډیا څخه مننه. نوی مطلب هم دومره و. تر بیا ښې چاره.